بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې من کار کوو په وینډر باندې یا سپلایر باندې چې څنګه من کولی شو کویک بوک کې د خپلې کمپنۍ دپاره سپلایر یا وینډر جوړ کړو. من کولی شو له دریو ځایو څخه وینډر یا سپلایر چې ورته وایي په خپل کویک بوک کې راوړو. یو تاسې کتی شئ په آیکن بار باندې دلته وینډرز دی، په دې باندې کلیک وکړئ، د وینډر صفحه به څه شي کولاو وشي. بل چې دی خپل په هوم پیج باندې وینډرز دی، په دې باندې کلیک کولو سره د وینډر یا سپلایر صفحه څه کېږي کولاویږي. بل چې دی په دې پاس مینو باندې تاسو کتی شئ وینډرز لیکلي، په دې به کلیک وکړئ، را به شي وینډر سینټر ته. په وینډر سینټر باندې به کلیک وکړئ، ستاسې وینډر یا سپلایر چې دی کوم هغه صفحه به کولاوه شي. نو دا وینډر صفحه کولاول، نو څنګه من کولی شو چې یو وینډر یا سپلایر ځان ته جوړ کړو. نو را به شي دلته نیو وینډر، په دې به کلیک وکړئ، نیو وینډر باندې به کلیک وکړئ، تاسو ته به دغه صفحه کولاو شي. په دې صفحه کې دلته وایي تاسو ولیکئ وینډر نیم. ستاسو وینډر نیم څه دی؟ مثال احمد علي. نو دا څه شو؟ وینډر نیم شو. دلته اوپننګ بیلانس، که چېرته ستاسو دا وینډر تاسې د دې قرضداري وي د دې سپلایر، نو تاسو به هغه بیلانس دلته ولیکئ. دلته تاسو کمپنی نیم لیکلی شئ، مثال ایکس وائی زیډ کمپنی ده. دلته مکمل نوم د دې وینډر لیکل کېږي، مسټر، فرست نیم چې دی احمد او لاست نیم چې دی علي. دلته جاب ټایټل دی، تاسو به د خپل وینډر جاب ټایټل مثال څه په وظیفه لري په د ایکس وائی زی کمپنۍ کې. نو جاب ټایټل فار ایگزامپل موږ ولیکه سیلز منیجر. فون نمبر به تاسو دې ځای کې ولیکئ، مین فون نمبر کوم چې دا په دې اداره کې استفاده کوي. بل ورک فون نمبر دی کوم چې د ادارې لخوا ورکول شوی وي. دلته تاسو کولی شئ موبایل نمبر ولیکئ، چې مثال موبایل نمبر یا ټلیفون کوم نمبر دا استفاده کوي هغه ولیکئ. فیکس کې تاسو کولی شئ فیکس نمبر دا تاسو مخکې لکه څنګه چې کسټمر کې مو ویلو دا هم چینج کولی شو. دلته مین ایمیل تاسو لیکلی شئ چې احمد علي، یا په دې ځای کې تاسو که چېرته کمپنۍ دې ته خپل ایمیل جوړ کړی وي هغه هم لیکلی شئ. فار ایگزامپل ایکس وائی زی کمپنی نه د افیشل ایمیل لري xyz.org.af. نو دا افیشل ډومین دی د بعضې کمپنۍ، نو خپل هغوی بیا افیشل ایمیل ورکړي. سیاسي کې تاسو سیاسي کې کولی شئ چې د احمد کوم خپل ایمیل وي هغه ولیکئ، ahmadali@gmail.com. ویب سایټ دی، تاسو کولی شئ د دې کمپنۍ ویب سایټ ولیکئ چې www.xyz.com. او ادر کې تاسو کولی شئ د هغه ټویټر دی، لینکډین دی، دا نور معلومات چې دی، الټو فون دی، الټ موبایل دی، فیکس دی، ایمیل 1 دی، دویم ایمیل، لینکډین او فیسبوک او ټویټر او سکیپ آی ډي هم کولی شئ. مثال نن سبا سکیپ آی ډي ډېر دغه کېږي یوز کېږي. نو په دې نمبر فار ایگزامپل دا نمبر موږ راخلو دلته چې سکیپ آی ډي کې که چېرته سکیپ آی ډي په دې نمبر جوړوي. بل راځي دلته بیل اډرس ډیټیلز دی، چې مثال بیل فرام د چا څخه، مثال د کوم ځای څخه تاسو ته بیل به راځي، دا تاسو ایډیټ ووهئ. دلته کولی شئ تاسو مثال د هغه کوڅې نوم، هغه ډسټرکټ نیم تاسو هم ولیکئ مکمل. دلته د سیټي نیم چې کابل، دلته سټیټ پروینس زموږ هم کابل راځي چې ولایت کابل دی. زیپ کوډ یا پوسټل کوډ یا فزیکل کوډ هم ورته وایي 101. کانټري نیم هم لیکلی شئ افغانستان. دلته تاسو کوم نوټ غواړئ مثال د دې مربوط هم اضافه کولی شئ. په اوکې باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو کولی شئ شفت فرام، مثال دا ګورز شیان چې تاسو ته د کوم ځای څخه شفت کیږي یا
لیږل کیږي انتقالیږي نو هغه ادرس تاسو لیکلی شئ. نو په کاپي باندې کلیک وکړئ اوکې باندې نو دا به هم دلته څه شي واپس راشي. دا تاسو بیا ایډیټ کولی هم شئ د دې ځای څخه. پیمنټ سیټینګز دي دلته تاسو د خپل سپلایر اکاونټ نمبر لیکئ د وینډر یا سپلایر اکاونټ نمبر دی. پیمنټ ټرمز دی مثال تاسو سره خپل وینډر یا سپلایر په کومو قوانینو معامله کوي. مثال که چېرته مثال 1% 10 که چېرته په 10 ورځو کې ته خپل وینډر ته پیمنټ وکړي نو څومره فیصدي تخفیف تاته درکوي 1% تخفیف درکوي. او که چېرته مثال د 10 ورځو نه واوړي نو ته به مکمل نیټ 30 دی ته به مکمل پیمنټ هغې ته کوې. همدا رقم 2 دانې 2% دی په 10 ورځو کې. دا مختلف ټرمز دي. دا تاسو د دې ځای څخه ایډ کولی شئ چې مثال وغواړئ څه قسم ټرمز جوړ کړئ. فار ایگزامپل زه وایم نیټ 60 مثال په 80 ورځو کې زه باید مکمل روپۍ ورکړم. کریډیټ لیمیټ دی مثال تاسو ته کسټمر لیمیټ درکوي. مثال 1 لک ستاسو وینډر و چې څومره پورې کس تاسو سره ستاسې سپلایر کوي هغه لیمیټ تاسو دلته لیکلی شئ. بیلینګ لیول دی بیلینګ ریټ لیول مخکې موږ هم ویلي چې دا مثال اورلی او فکس لیکیږي په ریټ دی. نو دې نه تېرېږو راځو ټیکس ته. ټیکس آی ډي ستاسو د وینډر کومه ټیکس یا سپلایرز ټیکس آی ډي ده چې هغې ته سیلز ټیکس موږ څه کوو هغه به ډایرکټ دې آی ډي ته ځي. اکاونټ سیټینګ دی خو دا چې دی رانګ دی نو د دې خپل فارمټ دی هغه آی ډي تاسو ولیکئ دلته. اکاونټ سیټینګ دی اکاونټ سیټینګ کې دلته وایي چې مثال ستاسې دا سپینډینګ یا مصارفات په کوم ایکسپنسز کې راځي. مثال د وینډر بیل چې تاسو جوړوئ کوم قسم وینډر ته پیمنټ کوئ آیا دا هولسیلر دی مثال اډورټایزنګ پروموشن والا دی. بل کمپیوټر ان انټرنیټ ایکسپنسز دی مثال چې تاسو کمپیوټر دغه کړی وي یا فیول ترې راوړئ د خپل سپلایر څخه یا انشورنس کمپني د ستاسې سپلایر د انشورنس کمپنۍ والا دی. نو ټلیفون ایکسپنسز زیات دی مثال الیکټریسټي دی د برق بیل برق دی ستاسو نو موږ څه انتخابو اډورټایزنګ ان پروموشن. بل چې دی اډیشنل انفارمیشن دې ځای کې تاسو صرف همدا یو انتخابوی شئ دا کفایت کوي. بس اډیشنل انفارمیشن وینډر ټایپ دی ستاسو سپلایر څه قسم سپلایر دی. مثال سرویس پرووایډرز دی سپلایز دی مثال دغه کې ټیکس ایجنسي ده کنسلټنټ مشاور دی دلته تاسو اضافه کوی شئ. مثال هولسیلر دی تاسو تی اجناس شیان اخلي هولسیلر نو تاسو څه کوئ اوکې باندې کلیک کوئ ستاسو وینډر ټایپ څه شو هولسیلر. په اوکې باندې به کلیک وکړئ تاسو سره به د احمد علي په نوم یو وینډر څه شي سیف شي. د دې مکمل ټرانزیکشن به تاسو که چېرته مثال دې سره راکړه ورکړه کوئ دې ځای کې تاسو ته ټولې ټرانزیکشن یې ښیي. دلته مثال کنټکټ نمبر کنټکټ فون نمبر تاسو هم اضافه کوی شئ خو د دې ځای څخه اډ نیو چې ووهئ دې ځای کې تاسو د خپل وینډر هغه کوم دغه چې دي کنټکټ فون نمبر هغه اضافه کوی شئ خو موږ الریډي دلته سیف کړي دي. نو دا وینډر جوړول څنګه کوی شئ مثال دې سره کوم ډاکومنټس یا کنټرکټ ته امضا کړی وي هغه ته له دې ځای څخه څه کوی شئ اټچ کوی شئ. دا اټچمنټ ساین دی په دې باندې کلیک وکړئ راشي کمپیوټر ته. کمپیوټر کې مثال کوم ډاکومنټ دی یا کنټرکټ دی هغه تاسو کلیک کړئ او اوپن نو هغه به ورسره څه شي اټچ شي. یا غواړئ ایډیټ یې کړئ نو تاسو دلته په ایډیټ کلیک کولو سره تاسو ته د خپل وینډر یا سپلایر معلومات راځي تاسو کولی شئ چې هغه څه شي کوئ ایډیټ کړئ. خپله د دې ځای کې د ډبل کلیک کولو باندې هم تاسو ایډیټ کولی شئ یا په وینډر باندې رایټ کلیک وکړئ دلته ایډیټ وینډر دی. که غواړئ ډیلیټ کړئ نو ډیلیټ وینډر په دې باندې به کلیک وکړئ ستاسو د وینډر معلومات به څه شي ډیلیټ شي. که غواړئ میک انکټیف یې کړئ مثال تر ډېر وخته پورې خپل وینډر سره تاسو راکړه ورکړه نه کوئ او غواړئ هغه په دې لیست کې تاسو ته شو نه شي نو میک وینډر انکټیف باندې کلیک وکړئ ستاسو وینډر به د دې ځای څخه څه شي ورک شي. واپس غواړئ راوړئ آل وینډرز باندې کلیک وکړئ دا به څه شي په دې ځای کې کلیک یا خپله په دې رایټ کلیک کولو باندې او میک وینډر اکټیف وینډر به څه شي ستاسې واپس راشي. غواړم ډیلیټ یې کړم نو رایټ کلیک په وکړئ او په ډیلیټ وینډر باندې بیا اوکې کلیک کوئ وینډر به څه شي ډیلیټ به شي سپلایر.